السلام علیکم جی وعلیکم السلام اخلاص سوشل افیئر ارگنائزیشن دا طرف نم راغلی تاسو چې دا روزګار درکې شوی نو تاسو الحمدلله دینه مطمئن او کار تاسو څنګه روان دی جی الحمدلله زه تاسو نو ډیر مطمئن یم او زما کار شکر الحمدلله گزاره کیږي زه په خپل باندې مازور هم بل څه کولای نه شم او تاسو نظر ډیر شکریا ادا کوم زما خام کار ولګم خام زم کور ته واپس ای کی چلو 500 روپیه الله پاک مال دی کی راکای او زه تاسو نو ډیر خوشاله یم چې تاسو مال دا گاډی را کړی دا روزګار امر الله روان کړی دی الله دې تاسو قدر وکړي ساتي الله عزت وکړي ورو تاسو مزید دي سي د نوجوانان چې کم دی فضل گردی دا غی متعلق تاسو سوال کول چې غی مخبل مستقبل داسې پر روزګار په ذریعه سر جوړ کی نو خو خبره ده یار زما چې سوق داسې ګرځي او داسې زمون کو شان بیوسې غی د پاره تاسو دغه وکي او غی زمون کو شان پر روزګار شي ست تکلیف او مساله سورته نه نو دې کې زموږ سره زیات کار مسافر نه دي چې غی د خپل بچو رزق او د خپل خاندان رزق چې دی هغه تاسو سره تقسیم نه دغه په خپل تاسو سوال غواړي اوس غی دی الله پاک خوشاله لري الله دې پاک دې خړې مال دولت ورکړي چې زمونږ د ایتمانانو ګړو خلکو سره غریبانو سره تعاون کوي او موږ لري الله پاک وسره کې چې موږ د دوی سره تعاون وکړو کم کمزوري پاتې خلک زمونږ سره یو شان شي ودی کې تاسو خپې سم مسله داسې راغلی و ګاړه جنگې دل او کراچۍ ته تلم باغه کې زما رخې یو ما دا یو پنده درې ځای ما تر او دا یو چې کومه د اسې زخمی ده خو زه ساده وزن مزن کار سره کې نشم کولای لکه تاسو ته تاغه مده جزاک الله مهربان قدرمند تاسو زموږ د دې روزان دا خبرې وری دلې زموږ د اخلاص سوشل ویلفیر ارګنایزیشن د روزګار مقصد داري چې داسې رونه زموږ چې هغه درون کار نشي کولای یا خپې متاثر شوي یا نور داسې هغوی درون کار نشي کولی موږ کوشش کوو چې هغوی له داسې روزګار ورکړو چې دوی خپل اهلیالله په رزق ګټلو چې دی خپل محنت جاري وساتي او دوی چاته محتاج نه وي انشاءالله دا مشن به زموږ جاري نو دا تاسو کوشش کوئ چې زموږ سره وردیږئ دری علاقې چې کوم مخیره زراعتي نو داسې غریب وروڼو سره چې وردیږي نو د دې ژوند به د راحت او د خوشحالۍ شي فل قربا حمیدالله له سره د عمران ورکه اجازت د لوی الله په امان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته